سلامونه او احترامات مو منئ، ښه راغلاست. دا هم د نن ورځې مهم خبرونه. طالبانو په هلمند ولایت کې 30 تنه دولتي عسکر خوشي کړي دي. جنرال دوستم ته د دولتي مراسمو په ترڅ کې رسماً د مارشالي رتبه ورکړل شوه. پینټاګون وایي افغانستان کې له 5 نظامي اډو څخه خپل پوځیان ایستلي دي. ملي اردو په 303 مسافر وړونکي موټر ډزې کړي، یو کس وژل شوی، 3 نور ټپیان دي. روغتیا وزارت وایي تر دې دمه 1,000 کسان له کورونا ناروغۍ روغ شوي دي. بلوچستان کې 11 پاکستاني پوځیانو ته مرژوبله اوښتې. ABC اژانس راپور ورکړی چې اسټرلیایي ځواکونو په 2012 کال کې 10 تنه ولسي افغانان وژلي دي. امریکایي ټاکنو ته مخکښ نومان جو بایډن وایي د نورو هیوادونو د ستونزو د حل لپاره د امریکایي پوځیانو قرباني کېدل نه غواړي. امریکا کې د 3 ورځو په تیریدو لا هم په ستره امریکایي نظامي بیړۍ کې اور لګېدنه روانه ده. یو امریکایي شرکت ادعا کړې چې د کورونا وایروس ضد واکسین یې جوړ کړی دی. د خبرونو پای.